جنگ چې کې د چا پلار کې د الله پلار کې یعنی زړه کې بسئی د الله رضا اصلاح النیه دا نه چې ظلم پرېدا او کوټ واچوا چې خلق ماته مجاهد وای او سار لکه مړ جوړ نه چې خلق می په شهید یادای یان ساته پداشه شهید بیا د جهنم اور بګرمیږي. نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی جہنم اور بدریو کسان باندھی گرمو ریشی یو شہید دویم عالم او دریم سخی ددری خوچت مرتبی دیو درجی دی شہید عالم او سخی شہید براوستے شی بتپوز بتوکڑے شی تا لما زندگی درکڑی وا تسکڑی دے وی اللہ ستا پلار کے جنگی دما حتا کے درجت شہادت میں حاصل اکڑا اللہ بوئی کذبتا تا دروغ ویلے تا دیل جنگی دلے وی چی خلق تا تا شہید ہوئی او خلق تا تا مجاہد ہوئی فقد قیل لکا تحقیق سرا دنیا کے تا تا ویلے شوی دی لہذا ما سر دی اس اجر و بدل نشتا. نبی علیہ السلام فرمائی فرشتو تب حکمشی وینی سے او دا جہنم منس دے ور غرز عالم براوستے شی تالما علم در کڑو تا سکڑو دے بو یا اللہ سہارا ما خام شپا ورد میں نو کتلی استا دا کتاب بیان میں کڑو او خلق تم استا دین بیان کڑو ستا رضا دا پارا اللہ بوئی کذبتا تا دروغ ویلے تا دا دے دا پارا بیان کڑو علم چی خلق تا تا عالم ہوئی او خلق ستا قدر و عزتو کی فقد قیل لکا تحقیق سراغت دنیا کی تا تا ویلے شوی دی ما سر دے اس اجر و بدل نشتا فرشتو تا بوئی وینی سے او دا جہنم منستے ورو سخی براوستے شی چی تالا ما مال در کڑیو تا سکڑیو دے بو یا اللہ ستا در ازاد پارا میں مال خرچ کڑیو اللہ بوئی کذبتا تا دروغ وینے دکہ انہو علیم بذات صدور عالم الغیب و شہادہ دا غنس پٹ کے دیش یا لا یخفا علی اللہ شیئن فی الارض ولا فی السماء اللہ کو اس شے پٹ نہ پاتی کی اس شے پا اللہ پٹ نہ پاتی کی یعلم خائنۃ الاعین اللہ خدا دستر گی دا رب چھ دے پدیم پوئی گی لدینم خبر ویعلم ما توسوس بہی نفسو زڑا کے کم وسوس تیری گی رب دا غینم با خبر تا دیل خرچ کڑے ہو چی خلق تا تا سخی ہوئی لہذا دنیا کے تا تا ویلے شوی ما سر دے اس اجر و بدل نشتا فرشتو تا بے وینی سے او دا جہنم منستے ور ورس دا خوچت مرتبی ہوئی خود دی پا عمل کے جکلا دا اللہ رضا نو او اخلاص نو نیاد ساتر دوی اغا عمل چلے اغا پزے دا فائدے او دا فلاح سو گرزے دو سبب دا خسران او دا ہلاکت او جہنم دا دن کی دو گرزے